الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فدي مباركة دورك دا زمنك يولسم درسته أو باخرني درسك منك سلور شپیت نمبر آیت ته رسیدلی په دې آخرني آیتونو کې الله سبحانه وتعالی د یهودو د بني اسرائیلو عیبونه بیانول چې هغوی قدم په قدم د الله سبحانه وتعالی نافرماني کړې ده، او الله سبحانه وتعالی د هغې په بدل کې بیا هم باغوی بن رحم و کرم کرے. اس دغوی حلی بیانی گی چاہوی پا حکم شرعی کی بے حلی کا ولد اللہ حکم بے نمنو، نو دیسے خوی سپا نیشوی لے چی منگے نمنو نو دا غیر پارا بے خبر اتاو راتاو کرا. اللہ سبحانہ وتعالی باغوی بندی د خالی د ابتی د ورځې تعظیم لازم کړی و، او دی ورته ویلو چې په دې ورځ به ښکار نه کوئ. ښکار بې د دې دپاره منع کړی و چې دام یو امتحان و، او د هغې زیات تفصیل به په سورة الاعراف کې راځي انشاءالله. او په کوم ورځ چې ښکار منع و په دغه ورځ به مهی ډیر و، نو دوی به جال خور کو د جمعې په ورځ، بیا د اتوار په ورځ به راوچت کړو، نو مونږ خو د هفتې په ورځ ښکار نه دی کړی. نو دا یو حیله شوه. الله سبحانه وتعالی په دوی باندې د خنزیر چربی حرامه کړې وه، نو دوی به هغه ویلي کړه بیا به استعمالول وي دا خو چربی نه ده. او دا حیلی زمان پا دی امت کی هم دیسی خلق شتی چی کئی سود حرام دی، نو دی بور لگا طریقہ بدلک وی دا سود خونه دی، بلی او حرام کار بکی غیر بلاری او نمونه بدلکی وی دا خواق کار ندی، دا غزبل کار کو. نو دا حیلی چی سو کئی نو دی دی یهود سر زانی وشان کئی، زکی چی اغیر دیر حیلباز قومو هر زیکی باغوی دا اللہ حکم تدارک غاڑا نیخو دا لازم ببکی چون چران کول باغینا بعد بیاد دا خبر یا بے اومن لیا بے نامن لیا. اللہ سبحانه تعالی وی پر دی پینزش پیتنا برایت کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد علمتم او یقینا تاسوتا معلوم دی الذین اعتدوا منکم فی السبت اغا کسان چی زیادتی کرے استاسونا پا ورز دخالی کے فقلنا لهم بسوی منگا غویتا کونو قردتا خاسئین شیطاسو شادوگان زلیلا. دول اللہ سزا ورکڑا، او دا پا حقیقت کی دغشان شیو مشرانو نے اللہ خینزیران جوڑ کریو، کشرانو نے شادوگان جوڑ کریو، او دوی دری ورز پوری جوندیو بیا ملشو، او کی سک پاتی شوی نرے. او دا خبر غلط ہے چی نن سبا چی لکم شادوگان دی سریوی دا دا غوی دا نسل نینا، دا بے سند خبری دی او چا کلی دی بس دا عوام بیانی دا موجود زناور دا غوی سریس تعلق نساتی. آغا دری ورزو دا پارو بی اللہ ملکو دا پا غوی بنی عذابو دا دی واقعی خط تفصیل با انشاءاللہ با سورة العراف کراشی. فجعلناها نو منگا وگرزو دا کلے
نكالا لما بين يديها عبرتنا كسزا دا غچا دا پارا چه مخی دا دی کلی ندی وما خلفها وغچ ورست دی وموعظة للمتقين او نصیحت دا پارا دا تقوى والو اللہ وی دا کلی ما دا عبرت نخوا گرزولا دیسی می تباکو چی ورستنی خلق راتلون کی خلق اگر طول بتی عبرت آخری متقیان پر ازگار خلق بر دین نصیحت آخری نو کم زکی چی اللہ حکم راشی چی اللہ وی دیسی او کئی او یا وی دیسی مکہ وی نو داری خبر منی اللہ سعال تعالی دا مؤمنان و شان ذکر کرد پر سورة النور کی براش چی کل مؤمنان و تولیش چی راشی دا اللہ خبر او منی راشی دا پیغمبر خبر او منی نو داغو وینا دغی سمعنا و اطعنا یا اللہ منگا واری دا منگا اومن اللہ منگا عمل شروع کن بازی کو بیا لار دا خلاصی نلٹے چیز زن پس طریقہ دا عبادت نخلاص کن دا بازو بیا پا مولیانو پسی گرزی پا علماءو پسی مبتیانو پسی بگرزی پس طریقہ زمان دا خبر آخواش او دا اللہ چویلی چی دیسی کہو چیزی ونکم او اللہ وی میکو دے اس کوشش کی چیزیں او کما ولی یادو باللہ او بخلوی من مسلمانانی مسلمان کار غاڑی خودد اللہ حکاموت او غاڑی خوددی تو چی ستا تا اللہ وی اغبا که چی دسن دی منکی اغبا نکی دیت غاڑی خوددوی نو دا یو دا غوی بلعب اللہ بیانکو وید قال موسیٰ لقومی او کل چوی موسیٰ علیہ السلام خبال قومتا ان اللہ یأمرکم یقیناً اللہ امر کیتا ستا ان تذبحو بقر چلال کی وغوا فدیکی دو فائدیشو یو خوب دی مڑی پتاو لگی بل پی اللہ دا غوا بل ساروانو غوا و تو خوزی کی دوی دسخی عبادت کو نو دسخی سر اغا محبت لا پزونو کی پروتو نو اللہ وی چی دوی علالا کی بخبرو لسنو پتا پتولی چی نسی شدی چی منگا عبادت کو او منگ دقا دے علال کو بخبرو لسنو سی نیشو کولا جزانی بچ کرے دا اللہ پا هر کار کی حکمت چی نو دا غوائی وطا اسی ندر خوری غوائی وطا پا دیو خوا چی دوی عبادت تسخی کونی چی پتا پتولی چی دست تاسو سی شی عبادت کو یا خوزان نیشی سات تلی قالو یا غوی اتتخذنا هزوا ایت نسی منگا پا ٹوغو باندی ٹوغی کئی ہوئی دا دوی بلا بیاد بیر پیغمبران خود ٹوغی نکی دیز زکی ساسو مسئلہ رہتا سو لاغ خوالا ورہ لیا غوی اللہ ہوئی چی غوالا لیکن دوی تاسو رنگ پا ٹوغی کئی ہوئی موسیٰ علیہ السلام تیتا رنگ پا ٹوغی کئی قالو یا غا اعوذ باللہ بنائی غالم پا اللہ سر ان اکون من الجاہلین دا دین چیز شم دا جاہلانونا دیسی ٹوغی کول او بیاویل چی اللہ وی دیسی او کی دا خود جاہلانو کارت موسیٰ علیہ السلام وی اللہ دین کی چیز دیسی خبری کوم پا دیسی زیکی او بی نسبت چا تکوم نسبت بی اللہ تکوم اور خاکس خبر رشتیہ دا قالو یا اوی ادعو لنا ربک دعاو والا زمان دا پارا دخپل ربنا دی سویت مانگ سا پرون تیر شا وی خپل رب تو ہوا دم بید بیر چی تا پی ایمان راولا انتا سنگ بیاغت داوی جی خپل رب تا دوا وطاوی اللہ نسوادو کا خانوی دعاو والا سا یبین لنا ما ہی چی بیان کی منگتا چی سنگ دا داوا تو ادری تا پویسو نکلی دا عمر دا رنگ و دا صفت دوی سختی جوڑ کرا اللہ اس را سختی جوڑ کرا اکا دوی دا غوال علا کرا ونبی بیسو منو ساده خبر دا اللہ سوی چی سو کئی
غوال لکی خو لاړ شي غوا والې لالې کوي نه څنګه ده رنګ یې څنګه ده عمر به یې څومره چې څومره دوی سختي جوړوله الله پرې سختي جوړوله الله چې دلته یو رخصت تر کړي اسانتیا ته جوړ کړي عمل پرې کوم زه به سپرانه مونځ څنګه کوم او یاره بس دوره کاته مې زړه نه مطمئن کېږي او دوه مونځونه یو ځای کول بس دا زړه مې نه خوشحالېږي او په جوړو باندې دا مصحب پته نه شي چې دا به څنګه وي په باران کې دا دوه مونځونه یو ځای کول سې ښه نه ښکاري لکه الله ووي که ته څه زیات پوهېږي که الله ډېر پوهېږي پیغمبر رخصت تر کړی دی الله رخصت تر کړی ته څه له سختي جوړی په دین کې دوی ته الله وغواړه لکه اسانه خبره نو څنګه او څنګه او څنګه دا هغه عیب دی د الله په احکامو کې چون چرا کول د ډېرو کسانو ته موږ د رسول صاحب سنت بیان کړو طریقو ته بیان کړو دې د مرګ پوری کړي مرګ پوری کړي ښه حدیث کې داسې الفاظ شته چې د مرګ پوری کړي بیا به وایي ښه نو هلته پاکستان کې خلک کوي د افغانستان مولیان څه وایي دې باره کې د انډیا علما څه وایي او د مصر علما خو داسې نه کوي ابولزم یو مولا ولي دا خو داسې ډېر خلک خو نه کوي د دین بغیر مونځ کی که نه کوي دا چون چران د الله په احکامو کې د رسول سم په طریقه کې لکه چې درته ثابته شوه چې الله او د الله پیغمبر وایي ته پرې عمل شروع کړه بس دا ستا کار دی دا ته پوښتنه کول او چې دا څنګه دا وګوره نو د الله په احکامو کې چون چران کول یو بد صفت د الله دی چې موږ ساتي وی الله ته وایي چې څنګه د دا غواه قال وی موسی علیه السلام إنه يقول يقينا اللاوي إنها بقرة دغواد لا فارض ولا بكر نبدي زلدا أو ننوي زواندا دا بغواغانو كي بيه وچت قسم واي أو دا گراني چي نبيل كل نوي زواني ونا بودي عوان بين ذلك درميان دب منز دديكي الحسين بن فضل رحمه الله دايو ديسي كستير شيو جي دير مشهورو دا عربو دا كبي متلي چوي مثالونو يا دا عجمو دا دي دا پارا بي دا قرآن ندلعيل رويستو چې دا مثال یا دا متل کوي عرب د دې بس د دې شتي قران کې او کنه د دې خبره نه دی به کتو ډېر پوه انسان نه چاوت یو ورځ وی چې عرب دا خبره کوي چې خیر الامور اوسطها په کارونو کې غوره کار امنځنی نه خو نه دی خو په منځ کې د دې خبرې ته په قران کې سګي سي دلیل ملوي ویو شتی سلور زینو کی کم وی اولنی لا فارض ولا بکر عوان بین ذلک و بل ذکر اللہ دا مؤمنان صفت ذکر کی والذین اذا انفقوا مؤمنان چکل خرچ کی لم يسرفوا ولم يقتروا نی اسراف کی نبخل کی وکان بین ذلک قواما و دیب منز کی اولار لٹے درم ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط زاد مرينا من يسد بخل دلاسة أو بالكل لا سنة دمرك ولا وهم جي إسرافك نبا منسكيوس أو سلورموي ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها ما كاكي دايت نازل شيء موز ما بدير بتيزك وما بالكل داسي تسوكي يسر ناوري وابتغي بين ذلك سبيلا يولار بمنسكي ولا توا ندا بدي دلالت كي جي خير الامور اوسطها غور كارون هاي جي كم بمنسكي ده وفايدة مي ذكر فافعلوا ما تؤمرون بسو كي ياغ كار چي تاسو تي حكم كي بدي زمان بخبر ختم شاوه كدو لغوالا لكره الله يغوى على لك ودوي عمر الله تو عمره بس لا شيء
اوس یو غوا ولټوئ چې نه ډېره بوډۍ او نه بالکل ځوانه یې. نه، خپل کار بیا هم کوو. قالوا یا وی ادع لنا ربک، وغواړه زموږ دپاره د خپل رب نه یبین لنا ما لونها، چې بیان کی موږ ته چې څه دی رنګ د دغې غوا، رنګ به څه وي. قال هو يلا، قال هو موسى عليه السلام انه يقول يقينا الله وي انها بقره دا يوغوادا صفراء زير رنوالا فاقع لونها خالص زير رن داغي تسر الناظرين خوش على كيكة كولرا سمرا الله تدسي من عشنا رنگو خوش ايه لطول دير گرانت سنگ رنگي دي زيادة عام زيادة نا تك زيادة خالص زيادة رنگ بعض مفسرين ما يقولون دمر زيادوالي بكي چاق زيادوالي درسة سروالی ته نږدې کی دیسې چې خالص رنګ دغې ژر خوشحالۍ کتونکو لره دا په دې ژېړ رنګ کې خاصیت دی. دې رنګونو کې خپل خپل خاصیتونه چې دلته زه تفصیل نه شم تیر ما ته اوسه تفصیل بیانو د هر رنګ فایده او نقصان. دا سپین رنګ چې دی دا ټول اوچت رنګ دی. دې سړی وګورو سړی خوشحالي سړی دا زړه سره پراخه شي. بلکې یو ځای وړوکی مې دا په دې سپین رنګ کې کمال دی. یو ځای وړوکی ده کمره ده څه ځای دی او دې کې سپین رنګ وکړه دا دې سپین سره غټ ښکاري، خو په دې کې بل رنګ وکړه دا به وړوکی ښکاري. دا ځای پرې راتنګي نو دغه شان شین رنګ ته سړی وګوري سترګې په آرام کې ځکه دې ډاکټران چې کله اپریشن کوي نو شنې جامې اچولي سرو وینو ته هغوی ګوري ګوري نو هغه سترګو هغه سکون یې ختم شي. چېرې خپلو کپړو ته وګوري په شین رنګ یې نظر پرېوځي نو سترګې په آرام شي. کومه علاقه کې چې بوټي شنه ډېرې ونې هغه علاقه کې سړی ګرځي نو په سکون وي سترګې په آرام وي او دیسی نور لیلی فایدی دی او ذکر اللہ سبحانه تعالی در جنتیان و لباسی دی اغم شین رنگ که ورکره چی دوی خوشا علی پا مخ اللہ ورطوی دی رنگ دی. قالو یا وی پا دیزی ونیم غلی نشو او زیل عرشی غوو گو ری چی دغی عمری و دی رنگی وینا ادعو لنا ربک اوال زمان دا پارا دخپل ربنا یبین لنا ما هی چی بیان کی منگتا چی سنگ دے عمل دے دغیوان ان البقر تشابه علینا یقینا داغوا گڑا وڑا شوا پا منبانی اس دی دروغو تے اوگور واخو اللہ پتا سننے گڑا وڑا کڑے چا گڑا وڑا کڑا تا سو بخبر گڑا وڑا کڑا دمر تپوسون و دمر قیسی و انا انشاء اللہ او یقینا منگا کچر تواری اللہ لمحتدون مقصد ترسیدن کیو کہ اللہ اواری من دقا مقصد تا بورس زکا علماء ہوئی کہ دوی دا انشاءاللہ ٹکے نیوے لے اور روایت کم دیسی رہ جی کہ دوی دا انشاءاللہ نیوے لے نو قیمت پوری دیتا دا غوانے ملے لے خودوی دا انشاءاللہ ہوئی ذکر دا انشاءاللہ ٹکی که دیر غٹا فائدہ دا خود افسوس خبر دا چی زمانگا پختانا خصوصا دا دیر ٹکو سر نری عادت دا انشاءاللہ ما شاء اللہ تبارک اللہ والحمدللہ دیر سر نری عادت بس دا سیدہ بیا بے ہوکا اب تا بعد میں بیزی درش انشاءاللہ بکیو ایک اللہ ہوئی ستا پلاس کسی دی سلیمان علیہ السلام ہوئی زبا طول بی بیانو سر ملاویگم و در طول نبا یو یو
ماشوم پیدا کیږي اب مجاهد ان شاء الله به کې ونه یو زوی پیدا شو غم نیمو چې ان شاء الله ونه او دا د الله په قران کې خو نه د دې ان شاء الله ټکی دلاسه دوی د خپل مقصد ته ورسې کې دا نه ویل دا غو دوی ته نه ویلای قال او موسی علیہ السلام انه یقول یقینا الله وی إنها بقرة دايو غوادة لا ذلول چنه دي ستر ولي شوه داغي تثير الأرض چز مكالي ولا تسقي الحرث أو نوب كيف سلرا اس كار پي ندشه يعني دي سي غالي نده وطري چز مكالي أو نفسلو نخلو بكي يو كاري مده كده او د غوام دغه دو کارونه دي او هغه د دواړو وي چې نی دي کړي او سورلی په غوا باندې جایز ده که نه جایز ده نه ده جایز دی چې دې دپاره خو نه ده پیدا مسلمة اللاشية فيها روغ رمټ ده هېڅ داغ پکې نشتی یو داغ به پکې هم نه قالوا يا وي الآن جئت بالحق واستراو له صفا بيان دا بل ظلم دا بيت بيت دا وي وي دا وصف پوری دا موسى علیہ السلام خبری سا گڑی وڑی ویسا جو وصف پورا صفا خبری وکڑی اللہ وزاحت نو کڑی سا جو دوی ها ها بس سید وستی پورا خبر وکڑا کرد خبه دا غوا دوی ته ډېر به مشکله میلاو شو د یو یتیم سره وه او بعض مفسرین دا لیکي چې دا یو یتیم و او د هغه سره غوا وه مور ورته ویلي وو چې دا په 100 روپۍ خرڅه کړي نو یو سړی راغی چې 200 ورته وي نه مور زما وایي چې دا په 100 بیا واپس راغی ځای به 200 د بل لاغې به 300 داسې دا زیاتېده زیاتېده تر دې چې د دې ریټ هغه دا شو چې د دې په دې سرمنه کې چې څومره سره زر راځي دا به راکوي دا غوا دوی ته هلته میلاو شو د یتیم په کار روان شو او دوی ته ښه سبق میلاو شو چې بیا چونګ چران ونه کوي تاسو قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها نو دوی الآنه کړه غوا وما كادوا يفعلون او دوی نږدې نه وو چې دا کار یې کړی وی خدوی خو غوا حلاله کړه نو دا د صفت حقدار دی د زړه نه دا کار نه دی کړی صفت حقدار نه الله ویل نږدې وو چې نه وی کړی په دې ځای کې یو ناشنا فایده درته بیانوم دا ډېره ناشنا فایده دا کوم کسان چې ده عبادتونه کوي منځونه کوي او حالې دغې وما کادو یفعلون او نږدې وو چې دوی دا منځونه نوی کړی نږدې وو چې دوی دا کار نوی کړی بس رالو چا پې زور زبردستي راوستی چا د لاسه رالو نو دا خلک دې په ځان وویرېږي ځکه چې دوی غوا حلاله کړه خو الله یې صفت ونه کړو نو دې سړی منځ وکړو خو د صفت حقدار خو نه دی دې سلیم صدقه زکات روجې حج جهادونه دا وکړو خو د صفت حقدار نه ولې ځکه چې وما کادو یفعلون نږدې وو چې نه یې کړی مشر اواز نه وی کړی دې منزله نه توغه خو مجبوره شو راپاڅېد وما کادو یفعلون او داسې دغه ټیم کې د ډیوټۍ ټیم وو ځکه راپاڅېد وما کادو یفعلون نو نږدې وو چې دا کار نه وی کړی او دې سی بیا زار دا یو ناشنا فائدہ به دي کې پروت ده چې دوی غوا نه لکه خو الله یې صفات ورکو چې وا وی غوا نه لکه او دې خکر کنه الله یې غوا نه لکه خدا سال له ولي وما كادوا يفعلون نجدي او جو د غوا نه ولا نه کړي و اذ قتلتم نفسا فدارتم فيها او کله چې تاسو قتل کو یو نفس نو مختلف شوی داغ پا بارکی یا وران شوی داغ پا بارکی چی چا بگوره وجلی
والله مخرج ما كنتم تكتمون او لا راويستون کې دې د هغس چتا سوې پټوي وسینو کې دې خبر پټول چې دا قاتل پټو تم چې حقيقي قاتل لږه سکو هغه پټ کو مخوري سړې دې مالدار دې نسب والے نوراشي چې دې پټ کو الله وي دغه زره ښکار کوون کېمو پری دنیا کې به مرخ کار کم تاسو به ویني او په آخرت کې خبره ښکار کیږي دغه خبره فقلنا اضربوه ببعضها بسوې منګه او هي دا مړې په بازي ساد دغه غوا او دا کومه ایسو الله تعالی دا بس په دې خبرو پورې ختي دا کومه ایسې د غواره واغستو په دې مړې ولګي ستاسو سره څه کار دی حاصل د خبرې هغه فائدې چې کوم واغ ملو شو کنه عبرت دی واخه دا بس دې سوال کې دا د غوا کومه ایسې ولګي ستاسو سره څه کار کومه ایسې خو لوې سره واغسته ایسره والی د مړې په دې جسم وای مړې په څه خبرې وکړي الله به سوی كذلك دغشت يحيي الله الموتى رجوندك يا الله املا ويريكم اياتي او خيتا ستان خدخ بالقدره لعلكم تعقلون دديد بارچتا سود عقل نكار واخلي ثم قست قلوبكم بياسخ شزرون استاسو من بعد ذلك ورستو ددين خنا بهم وانا مننا ملي را پاسه دا امدی بخبلو بوی دي شدی زور جلو جوی نا دنه او چلی اللوی دا زرون بیستاسو سخ شو وصنگ سخ شو فهی کالحجارا بس دا زرون بشان دکانو شو او اشد قسوة يا زيادتي بسخوالكي دا كانو بشان سختي بلکه دا كانو دا سخوالي نم زياد سختي سنگ دا كانو دا سختي دون زياد سختي زكي جبا كانو كي ديسي كانشتي وإن من الحجارة زكي جباز دا كانو نا لما يتفجر منه الأنهار خام خاغدی چی بیگی داغینا ولی نو دا کارنه دا غزلن خانشو و این من او باز داغینا لما یشقق هاغدی چی وچوی فیخرج من المادا نو روزی داغینا و باز و این من او یقینا باز ددی کانونا لما یهبط من خشیت اللہ حق دی چرار غلی دا وجی دا یری دا اللانا کانی را اور غلی کانی را اور غلی دا اللہ دا یری دا دو مغت مخلوق او دا دی انسانان دا زمان دوم را سخشوی دیجی دوی نیری گی دا اللہ ذکر خو الله سبحانه وتعالى دا خبر کړی دا لم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق هغه وخت نه دی راغلی چې د مؤمنانو دا زړونه نرم شي په قرآن سره ولا یکونو کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیهم الامد فقست قلوبهم او دوی دې نه کیږي د اهل کتابو په شان چې په هغوی باندې څه وخت تیر شو نو زړونه یې څه شو سخ شو دلته یو سوال د ګټې نه سخ څه شی شتي که نشتي وسپنه وسپنه سخته ده که نه الله دې څه ویلی نه وایي چې دوی د زړونو د وسپنو په شان شو او بارك الله فيك دغه یې جواب دی صحیح ده چې وسپنه سخته ده خدا وسپنه ویلې کیږي او ګټه نه ویلې کیږي ځکه الله سبحانه وتعالی دلته ګټه ذکر کړ
وما الله بغافل عما تعملون او ندي الله بخبر دا عملون نجتا سوي كوي وستدين بعد دا موجود يهود عيبون بالله بياني دا ترشيو عيبون دا كم يهود دي دا خود مشران دي وست دا رسول صلى الله عليه وسلم بزمانك جي كم يهود دي دا هو عيبون أفتطمعون أيتا سوت ملري مؤمنان أن يؤمنوا لكم جدا يهوديان بإيمان رولي استاسوا بخبرا مؤمنان خوبة تما ساتلة كان جدوي لله كتاب وركرة التوراة بني دوي بوه دي بتوراة كده پیغمبر تذكره دا بإنجيل كده پیغمبر تذكره دا دوي خدا كتابون ويلي دي نو دوي نتما زيادة دا جدوي بس شي دوي بمسلمانان شي الله سبحانه وتعالى ختم ختم كرديز جدا مؤمنا دوين مؤمنا كي وجا دغوي دغ سركشي رجلا هدنا ولدري داخل دا قوم سن مسلمانش استاذ خبر بسن مؤمن وقد كان فريق منهم او حال داتي ودل دوينا يسمعون كلام الله چوری دی بے خبری دا اللہ دیزی که دا فائدہ اسمانی کتابون طول دا اللہ خبری دی او دا خبر دا شریعت خلاف تا کسو کوئی چی دا اسمانی کتابون مخلوق تی نو قرآن و اسمانی کتابون دا طول دا اللہ حقیقی خبری دی کڑی دی بخپلا جبریل علیہ السلام اوریدلی دا خبری سنگا اللہ سنگ خبری کئی نو کیفیت چاہتا معلوم دے اللہ سبحانہ وتعالی خو من دا صفت منو زکی جو دیزی کی دولی شو چی یسمعون کلام اللہ اوریدی بے خبری دا اللہ نو دی بلا سمانو کو اس کدلتا معنی من بدلو نو هم دقا دا یہودو بدی کار کبا پریوزو کم چی اللہ وزکر کئی الله سوي دي يهود وبارك أريد به خبر إذا الله ثم يحرفون بياب بدل ولا معنى داغي بس كم من كلام الله خبر معنى بدلك هم من كم دغ يهود وبشان شو من بعد ما عقلوا ورست دين جبوها بشوب معنى داغي وهم يعلمون ودي بويدل بويدل جدا كارنا روا كارت خو بیا بهم دا کار کوو په دې باندې د هغوی تجارت روانو دا معنی چې مې بدلولې را بدلولې خپل کار یې روان کړی او په یهودو کې مولیان ډېر دي که لږ دي ډېر دي علم د دوی سره و یهودو کې علما ډېر په نصارو کې علما نشتې ډېر نصارا جاهلان دي عمل کوي بغیر د علمه او یهودو سره علم شتي خو عمل هغه نشتي التحريف كول ده بدو قسمين يو دي سي يو لفظ بدلول ده بل لفظ بزي لك خب پورت تكي بي لركو او ده غيب زي بي بل ولغو ده تحريف ده او دوهم دي سي چه تكي هم دغه ده خو كما معنى چه ده الله مراد ده ده آغا معنى نباني بلک آغا معنى باني كما چه ده بزيين كده ده تحريف ده نو تحريف لفظي تحريف معنوي ده بدو قسمين او يهودو ده دوانا تحريفونا كده او واقعی برایش انشاءاللہ زبیتا اسے تفصیل بیان کم پا صورت النساء کی چکل پا دوی کی یو کس زنا اکڑا او یو کس پا دوی کی قتل اکو نو دا زناکار سزا دا دوی پا شرط کی مسوا رجم ہنے رجم کاؤ زکر جلا سڑے مخوریز دے و مالدار دے و دادی و دغد نو فیصلے رولا چالا رسول صلی اللہ زوی لارشی که دووی چی رجم ندے جمبو جمو خستا دا خبری منو زکر جدا وحی دا او که دووی چی رجم دے بے ممنی بے ترازی ورطو اجتاسو دین جدا و زمانگا دین جدا رسول صلی اللہ ما بانی صلی فیصلی کوئی تورات روالی کرو وہ سب پتہ ہو لیکی
دي چې تورات راوغست نو په قضیه باندې ګوته یې خوده او په کوم ځای کې چې درجه مغه مسله دي ته تحریف وي معنی بدلول احکام بدلول د الله شریعت بدلول نو دا صفت په دوی کې او دا کار په دوی کې او وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا او کله چې دوی یو ځای شي د مؤمنانو سره دا په دوی کې منافقان یهودیان دي یو خو هغه خالص منافقان کوم تذکره چې مخکې وشوه چې مؤمنانو ته وایي موږ تاسو سره یو شیطانانو ته څه وایي موږ تاسو سره دي ځای کوم منافقان مراد دي په یهودو کې منافقان دوی چې کله میلاو شي د مؤمنانو سره قالوا ویدوی آمنا من ایمان را ولده من خو منو ستاسو دا پیغمبر دا خود از تذکره زمان با کتابونو که شوید من بس سنگ دادن انکارو کو من بس سنگ دادن منو دا خبر به مسلمانان تکولی وَإِذَا خَلَى بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْض او کلچی جداشی باز دادوی دا بازو سران کشران چی با کل ملاو شده چا سران مشرانو سران لگه سی چر مکمو خطلی دا مومنان خواهد سنگ کولالتی او ته مګوی چې موږ مستاسو له پیغمبر منو موږ ایمان را وړه دا اوس په کتابونو کې مشته مشران بو ته قارش قالو بوی او اتحدثونه ایت سبان وید مسلمانان ته بما فتح الله علیکم هغه خبرې چې الله خولی دی تاسو ته دا خبرې او ته خای لیونی قمقلان و مؤمنان و تفسوه جستاسو لپیغمبر تذکیره پا تورات کمشتی پا انجیل کمشتی زبور کمشتی دستاسو کولو خبری ولی دینا منا کهی لیوحاجوکم بهی عند ربکم انجام بداشی چه غالب بشی بتاسو باندی پا نزد ربستاسو یا انجام بداشی چی دوی با جگڑ کئی تاسو سرا پنیز دربستاسو دا اللہ پا مخی برا تسووی چی امتاسو ویلو چی زمان پا کتاب کئی دی پیغمبر تذکرشت کتاب با دا پس روالی بیام دا زیر مخون نیولی زلیل با ولاری و بجستا دی شاگر دا خبر کرو دی دلیل دا خبر کرو بیا بس کوئی سا جواب بیا اللہ لور کرو دا خبر اگوی تا مکو افلا تعقلوا اين تاسو عقلنا لري غوسه شو چاته غوسه شو دغه کشرانو ته وایي څه قمقلال اندازه نه جوړ کړي په خبره نه پوهېږي ور ودانګي بیا کار ښه وران کړي چې موږ هم دا منو چې موږ هم دا منو ور جواب ورکړه او دا نن سبا دا بعض هغه مولیان چې د قرآن او حدیث سره نه لګي د فلان او د علان په خبرو پسې روان دین دې کشرانو ته وایي چې تاسو ګوره کله کله جذبه شي تاسو ووایي چې موږ قرآن او حدیث سوچه منو چې مه وایي بیا به مره ټینګ کړي ګوره بیا به ورته وښایي چې قرآن او حدیث کې خدای شتي تاسو یې نه منئ نو بیا به څه جواب کړي نو د هغې سره قیدونه ولګوه من قرآن منو من حدیث منو من دا منو من دا منو من دا منو یو آتشی نذکر کن نکه بدی قرآن حدیث که را گیری من گوتای چه مخلا نورم منو آلتا بدی بیزانو باسو او که تم دیسی آلتا لارش و جذباتی هی چه بای زم منما ندا گرمی کلنا کل دیسی جرا باطل پرس گرمیو که دوی بگی پساوش وان خلی بکی زم مقصد خوبی دانو الله سبحانه وتعالى دی د مرګ پورې موږ په دې حق باندې قائم او دائم دی الله سبحانه وتعالى په دوی باندې رد کړي دوی په دې خبره باندې اولا يعلمون اي نبوي دوی ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون چې یقینا الله ویږي په هغه څه چې دوی یې پټي او باغس چی دوی اخکار کئی اللہ وی سقا مقلان دی تاسو کدا کشران منع کئی چی دا خبری مکوی ما تا خود زونو علم دی ما تا پتا تاسو منعی دا خبری او خملی دل زمان علی سنگ پتی کئی اوز گور دوی کی یو ڈال دا غدا دا منافقان
بل ډل په دوی کې د امیانو ده و منهم امیون او بعض د دوی نه امپړه امیان دي امی نسبت ته امته مور ته او دا امپړه ته ویل کېږي نو څنګه چې دی د مور نه پیدا دی هماغه شان دی نو ځکه ورته څه ویل کېږي امی دا مور د خېټې نه چې څنګه راوته هماغه شان دی نو بس په دوی کې الله وی امیان دي امپړه دي د دوی حال څه دی لا يعلمون الكتاب چن پویږي په کتاب باندې تورات یې علم سره نشته دا ساده ګان دي الا اماني مگر روان دي پرمانونو پسې و انهم الا يظنون او ندي دوی مگر ګمانونه کوي د دوی سره قبول کو څه نشته د اماني یو مطلب دا دی چې ارمانونه کوي بس امیدونه باندې نه شته جنت ته به څوک ځي وي يهود به ځي او دا خپل تورات نه مني خبر خو جنت ته چا دی وي دا زمان کوي الله وي تش ارمانونه دي ګمانونه دوی به روان دي بل مطلب د اماني دا دی چې قرت یعنی د تورات او ته هیڅ پته نشته خو صرف لولي دا نن سبا مؤمنان كم دي سيشتي ومنه أميون لا يعلمون الكتاب إلا ماني أو بعض مؤمنان دي مسلمان دي جدا قرآن دا سر خبر ندي خسري بوية وخلية وبيب بي الماري بي دي ودي كدن سدي سندي الله سوي سنوي دا اسنم ندي خبر دا كم رب دا خبري جدي الولي ام دا آغا رب نافرماني سارا وما خامك خل ولي دا آغا كتاب ندا سري اگر قرت تے نئے پا ترجمہ پوہ دے نئے پا تفسیر پوہ دے نئے پا مقصد و پا مطلب پوہ دے نئے پا عمل کی یو ڈالا دادا بل ڈالا پا دوی کی کمی ہو دا اگر آغا مولیان دی چی پوئی گی پا کتاب بانی او دعوت ورکی دے تربت نو پا ہوئی کی بل مرض دی فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ بس حلاکت تے دا کسانو دا پارا چلی کی کتاب اخپلو لا سنو ثم یقولون بیاوی خلکو تا هادا من عند اللہ دا دا طرف دا اللہ ندے لیشترو بیهی ثمنا قلیلا دا دی دا پارا چواخلی پا دغلی کلو باندی لگا دنیا د الله غ دین خرڅ کړي د دنیا لپاره لیکلو کې د ځان نه نسبت یو کې چاته الله ته دا غټ ظالمان دي فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا د دې سلینه غټ دروغجن نشته څوک څوک په الله باندې دروغ جوړي او رسول صلی الله علیه وسلم څوک په ما دروغ جوړي نو د ځان له زه دا ول نه بو کړل په جهنم کې په دې خبرو کې ډېر زیات احتیاط کوئ یو خبر کوي چې الله کړی دا اول سل بیر معلوماتو کې چې الله کړی دا وکنه دا حدیث ته اول معلوماتو کې چې دی وکنه او نو فیسبوک ته ناسي او دا دوه درې بټنې وته یا دي ازوم به خلکو کې دي چې ډیر دي ډیر لګ نه دي چې هغه ته پته شته نه چې لیکلی سي دي خدا بټنې یاد کړی دا چې دا بټن د دی دا ته خدا غي سره علم او تعلیم او سنشت نو دا بټن وته یاد کته دا پوست نشر کې مخکې نو دا بٹن وا اوس دته دا په دني شي جدي کې لیکلې سي دي خو ویلې ګوز لې سي اندازې ولا ګول چې ديني خبره ده اوس مخکې نشر دا د سور زول وک دا مخکې خلک چې دا دروغ نشر کې او په دې عمل کې ته دا غو په دې ګنا کې تشمار او سبب کې می سن یو خبره دې نسبت کړه الله ته او الله پیغمبر ته وغشتینه غشان او غشان دنه ود الله سبحانه وتعالى يرى كوي كل سنة شركوي سلي كي نقول سوچو كي تقول دابا ستاپ زمي دا هرسا ود دي بطان تقوز كي دا قامت بورس تا جي سولي كل لا سنة بخوري شخو لي كل بسي شي اغبا باتش ود لي كل بخلق وي ود لي كل بخلق الولي تيزي موارد تب تكا دي دنیا لا علم شخو دا قسنة ختميك مجھے سوئے
سلیکی سن شرکه اول خوتلا چې الله او الله پیغمبر په دې راضی دی او کنه راضی نو دې بدا کار کو بیا بیا الله طرف نه مقصد پیسی گتھل مقصد دنیا آغستہ مقصد خیٹ ساتھل بس دید پارا بے اللہ کتاب خرس کو دید پارا بے دی پیغمبران واقع خوگی خبر روستہ اگر بے خرس کر چنہ نا دانیشت او چکم شتی اگر دخل زمان سردی فویل لهم مما کتبت ایدیم بس تبایی دوی دا پارا دا وجه داغینا چلی کری دیلا سنو دا دوی وویل لهم او تبایی دا دوی دا پارا مما یکسیبون داغ سدلاسا چی دوی گٹی گورا نلتا فائدہ کتبت ایدیهم لکری دیلا سنو دا دوی یعنی مازی کی لکری مما یکسیبون چی گٹی بے دا گٹ خودوی با گٹی مونکنا تا سنتا پوشکا ہاں الا روان دا دیزی کی فائدہ دا شوا آگا حدیث تا اشارہ شوا دیزی کی چی چا پا اسلام کی او خط طریقہ رہوی اس تا چی آگا دا خلکو نیرشے ہو چی سوک پلی طریقہ عمل کیا جر بیدتا ملاوی او چی چای او بد طریقہ رہوی اس تا چی سو پورو پی خلق عمل کی دتا با جر روانی دی دی آگا ویزر دی آگا گناہ اٹول دا دب کاتا کی لکلے کی نو لکل خودوی کڑی دی خود لکل و آغا بوج لکل و آغا گناہ آغا وسن باقوی پسی روانا دا اگر کب خبرونو کی پراتے دی نظر کم آتا اس لیو چی احتیاط کوئی با دی خبر ہے وقالو اویدوی لن تمسن النار ہچر براون نرسی منتور الا ایاما معدودا مگر یو سورزی شمار لیشوی از علیم زمن دی جنت امزان لواغ است خبال من معنی کوا جنت تچا دے اغموی زمن کرنے یو سورزی بیو پا جہنم کی بیبتی روز حدیث کرازی امام احمد بن حنبل امام بخاری او امام نسائی او نور کتابونو کیمشتی چکر خیبر فتحش نور رسول سم دویتو ویوی تا پوست بدن کوم و رشتہ جواب برا کوئی اغوی سیدہ وی تا سولا چا اولادی اون دا پلانی رسول سمتی دروغ اموی تا سولا پلانی اولادی بیاو تا رسول سلم ہوئی وی جہنم تا بسوک زی نو تیوی چی نکونو فیها یسیرا منگ بزوخو یسو رزولا بزو سلوی خورزی و منگ تیرو ثم تخلفوننا فيها بيبرا نتاسو بكي باتش يوم بوز ورسول صلى الله عليه وسلم زليل شيء كوري شيء من ونا باتكي هو بجهنمك لكي تاسو باتكي هو بجهنمك بيت رسول صلى الله عليه وسلم تبوسكو إذا كم وخا چي تاسو مال راكرا بديكي زهروك نو وهو بكي اولم پا کی زہرہ چھولی ویدید پارا مونگی کدے در اغجینی نو مونگ با تی دمش او کدے پر اشتہ پیغمبری نو اللہ بیو توخی نو مونگ پی ایمان روڑو ایمانی بیا منا نو فاغو تخکارا شوا نداد دی خبری مطلب چی مونگوی سور زیو اللہ والا سناشنا جواب مرکی قل تورتو آیا اتخذتم عند اللہ عہدا آیتا سنی ولد دا اللہ سر لوز فلن یخلیف اللہ عہد نبی آخو ہچری اللہ خلاف نکی دخبل لوز ام تقولون عن اللہ ما لا تعلمون بلکہ تاسو وائی پا اللہ باندی آغس چی تاسو پی نپوئے گئی سمرا خکولا جواب اللہ ویلی کہ اللہ ویلی دیو وی خیال اللہ پا کم زی کیوئی تاسو سلوی خورزی با جہنم کی بے و با جنت کی او کہ اللہ اللہ وز کرے نو بیا خوب تاسو زیدہ غشا سلوی خورز جہنم بیا جنس کی جا اللہ خود اللہ وز خلاف ورزی نک حقیقت دادے چی تاسو آغا خبری کوئی چی تاسو بیم نپوئی کی پا
پدی اتیا نمبر آیت منی با درس ودرو انشاءاللہ سبب دیو اتیا نمبر آیتنا شروع کو روان آیتون کم دوی تذکرنا اللہ سبحانه وتعالی دی منگ دی بدو صفاتنا ساتھی واللہ سبحانه وتعالی منگ لتوفیق را کی قرآن و حدیث وانا عمل کولو واللہ سبحانه وتعالی منگ پوکی پا قرآن و حدیث مانی هذا واللہ عالم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.